رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت کول دا د انسان فطری تقاضا هم ده او ایمانی تقاضا هم ده. فطری، طبعی او عقلی طور باندې چې یو انسان د بل انسان سره محبت کوي، د یغه د محبت چې څومره اسباب دي هغه ټول اسباب د موږ په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کې موجود دي. مثلا یو کس ته هغه د بل انسان سره محبت کوي د تعلق دی وجنه، خپل بچای دا د مور پلار سره محبت کوي، د ورور سره محبت کوي، د خور سره محبت کوي، د ښځې سره محبت کوي، وجد شي دا خپل منځ کې تعلق ده. یا یو انسان د بل انسان سره محبت کوي د یغ د حسن او جمال دی وجنه، چې بل انسان هغه ته ښکلی معلوم شي د حسن دی وجنه، شکل دی وجنه، ظاهري ډانچې دی وجنه، بیا دغه انسان په زړه کې د هغه بل کس محبت پیدا شي. کله یو انسان د بل انسان سره محبت کوي د هغه د خوبۍ او د کمالاتو د وجنه، چې په یو انسان کې کمال علمي وي، په یو انسان کې علم وي، په یو انسان کې کمال وي، په یو انسان کې فن وي، کله کم د دې کله د دې وجنه هم محبت پیدا کیږي. او کله د یو انسان سره محبت کیږي د ښکلي आवाज د وجنه، چې یو انسان د بل انسان आवाज واوري، دغه د आवाज ښکلوالی واوري، بیا په ظاهره باندې کله دغه انسان هم د یو سره محبت وشي. او کله د محبت سبب ذریعہ دا هم کېدلی شي د بل انسان احسانات، چې کله د چا احسانات په تا باندې زیات شي، بیا دا هم د محبت یو وجه او یو سبب دا جوړېدلی شي. نو لکه څرنګه چې د یو انسان د بل انسان سره محبت جوړولو دپاره اسبابو ضرورت ته، هغه ټول اسباب پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کې موجود دي. لکه څرنګه چې د مور پلار سره محبت، د خور سره محبت، یا د ورور سره محبت، د ښځې سره محبت، دا وجه تعلق ده، رشته داری ده. نو هغه محسن ذات چې هغه په مونږ تاسې باندې شفیق ده، رحیم ده، د مونږ تاسې ټولو خیال، د ټول امت خیال ساتلو وال ده، نو هغه په رشته کې د مونږ زیات نږدې ده. الله تعالی قرآن کریم کې فرمایي النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم. ګوري د محبت کولو څو سببونه دي، څو وجې دي. خپل بچی د مور سره محبت کوي، خپل بچی د پلار سره محبت کوي. دغه محبت اول وجه دا ده چې ګوري دا مور او پلار دا د بچی د ولادت د تخلیق سبب جوړ شوی ده. بچی په دې وجه باندې د خپل مور سره او د خپل پلار سره محبت کوي. نو د هغې هستۍ سره محبت زیات ولې نه ده پکار چې هغه د ټول جهان دپاره، د ټول انسانیت دپاره وجه تخلیق جوړ شوی ده. دوم نمبر باندې خپل بچی د مور پلار سره محبت په دې وجه باندې کوي چې مور پلار په ده باندې شفقت کوي، مور پلار د ده سره خیرخواهي کوي. نو بیا د یغ ذات سره زیات محبت ولې نه ده پکار، د یغې هستۍ سره زیات محبت ولې نه ده پکار چې هغه د ټول انسانیت دپاره، د ټول امت دپاره شفقت هم لري او د ټول امت خیرخواهي هم په ذهن کې ده. الله تعالی فرمایي لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم. دغه رنګې یو بچی د خپل مور پلار سره محبت کوي، دغه د محبت وجه دا شی ده چې دغه مور پلار د دغه انسان، د دغه بچی د زندگی او د مستقبل جوړولو دپاره ټوټل صلاحیت د په خپل بچی باندې قربانوي. نو بیا مونږ تاسې د هغې هستۍ سره محبت ولې نه وکړو چې هغه په دنیا کې هم او ابدالآباد د آخري ژوند همیشه دنیا دپاره هم د مونږ دپاره ټوټل صلاحیتونه قربان کړي دي. الله تعالی نه یې څه نه دي غوښتي د مونږ دپاره. الله تعالی کومه وعده نه ده ورسره کړې د مونږ د پیغمبر سره د خپل امت په باره کې. نو مونږ لکه څرنګه چې مور پلار په مونږ باندې صلاحیتونه قربان کړي دي، داسې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هم په مونږ مور پلار نه زیات صلاحیت مونږ باندې قربان کړی ده. ځکه چې د قیامت په ورځ باندې به هر انسان نفسي عالم به وي، هر انسان ته به د خپل ځان فکر وي، د بچو فکر بنوي، ورته د مور فکر بنوي، د خپل ښځې فکر بنوي. یو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا یو داسې هستی ده چې هغه په یغه وخت کې یا نفسي نه وایي، بلکې یا امتي به وایي.